اوس به زمونږ پخلا کېداړو مزه ونه کړي چې دوباره ګرمه شي هغه شی څه خوند نه کوي. بیا ووایه ته شپه راته ورځ شي او د ورځې نه مې شپه جوړېږي، زما د کور په دیوالونو ستا څهره جوړېږي. خدای شته دی که خوشحالي مې وي د نوک برابر او غم مې دومره چې زما په شانتې دوه جوړېږي. دغه دوبیان دي، لیاقت بای دی، د هغوی دیره ده او دغه شاعران ملګري موږ راجمع شوي یو. نو زلمو شاعرانو کې یو بل شاعر راغواړم درته چې هغه دغه شهرت په خپل لاس او په خپلو مټو باندې موندلی دی، نه ترې چا خپرونه کړې وه او نور پسې څوک ورغلي دي، خو لکه هغه کې چې کوم زور و په هغه حساب باندې هغه راوتی دی، د هغې نه پس ورپسې خلک تللي دي، بیا خپرونې ریکارډ کړي دي. موږ سره زلمی شاعر دی اسمار ته بلنه ورکوو چې دلته راشي او موږ ته خپل شعرونه وړاندې کړي. لیاقت بھائی اسمار راغلی دی، زلمو شاعرانو کې دا ډېر ښه شعر لیکي، تاسو خو اورېدی هم دی، د ټیک ټاک کې نن سبا ویډیوګانې ډېرې کته پورته کېږي. بالکل ډېر زیات قدر او احترامات ورته لرو او ډېره زیاته شکریه مو ادا کوو. قربان شما درمان لاله، ستاسو هم مننه، د لیاقت بھائی هم ډېره زیاته مننه چې بلنه یې راکړه، دومره درناوی یې راکړو، عزت یې راکړو، نو بلا مننه مو کوم. ته به موږ ته څه اورې شروعات وکړه، بس شعر به اورو د نن خاص ماره بس نوي زاړه ویم درمان لاله چې وایي زما نه ځان ورک دی، زما داسې ګمان کېږي، دا زما د خوښې غزل دی ښه، زما نه ځان ورک دی، زما داسې ګمان کېږي، تاسو لږ چپ شئ که پیدا شم اعلان کېږي. او دا غزل خو زما په خیال دا د اسنین دی ښه، دا هغه ته وروبخه، هغه چې د دې کوم حق ادا کړی دی که نه، نو د دې نه پس په دا لاسوک وایي ښه. بلکل همدا ده، همداسې ده، زما نه ځان ورک دی، زما داسې ګمان کېږي، تاسو لږ چپ شئ که پیدا شم اعلان کېږي. خدای د زړه حرم مې داسې بې امامه دی چې نه پکې مونځ د مینې کېږي نه اذان کېږي. دا بیا ووایه. خدای د زړه حرم مې داسې بې امامه دی چې نه پکې مونځ د مینې کېږي نه اذان کېږي. وجد صاحب ما ته د هر چا زړه کې خپل اهمیت ښه معلوم دی، نه مې ګیله د چا نه کېږي نه خفګان کېږي. زما په شا زما یاران ما نه جامې وباسي، مخامخ ما ته د دروغو زار قربان کېږي. نصیب مې خوار دی په دعا کې هم اثر نه لرم، چې غواړم نه کېږي چې نه غواړم باران کېږي. ماله د ښار دکانداري په دغې نښه کېږي، حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي. نو اسماره زه ترېنه په چوپه خوله وتل خوښوم چې په محفل کې چېرته ذکر د جانان کېږي. او لاله وایي چې مننه، وایي نه د چا سپکې وایو نه د چا درنې وایو، له ژونده ستړي یو د ژوند ذرې ذرې وایو. تا ته به سترګې ښکاري ته به ورته سترګې وایي، چې خمار ویشي مونږ هغو ته میکدې وایو. مونږ خو دا نه وایو چې تا را سره بد کړي دي، مونږ د یار بد نه وایو، مونږ د یارانې وایو. قربان، او مونږ د خپل زړه د پرهرونو نه حیا نه اخلو، زړونه مو مات دي خو د مینې ترانې وایو. نه یې خوښېږو میکده کې نه پخوا د حرم، مونږ به کومه ناروا د زمانې وایو. او تا ته د ننګ او د وفا ویل مثال داسې دی لکه شیطان ته چې ادم ته د سجدې وایو. تا ته د ننګ او د وفا ویل مثال داسې دی لکه شیطان ته چې ادم ته د سجدې وایو. په خپله لاره ځو راځو په چا څه کار نه لرو، نه چاته بده ښایو نه چاته د ښې وایو. دلته خو خلک د دردونو نه خوندونه اخلي، اسماره چاته به د ستړي ژوند قصې وایي. او لاله وایي دا چې مې سوي سوي سړي کې په ګوګل راځي، لا د یو غمه د منه یم چې بل راځي. مونږ ته د خلکو ښه ودرېږي ګنې ګرانه نه ده، مونږ له هم ستا په شانتې سترګې بدلول راځي. پردي د وره نه پناه ناستې خپل د غره نه پناه، زه به پردو ګور ته سپارلی یم چې خپل راځي. اوس نو د سپکو سره ځان خو سړی نه سپکوي، داسې خو مونږ له هم د سپکو سپورو چل راځي. شکر د مور نه په دعا کې پاتې شوی یم، ایرو ته لاس که ملالونه په منګل راځي. قربان، شکر د مور نه په دعا کې پاتې شوی یم،
یرو ته لاس که ملالونه په منګل راځي د یار زړه نه و ګنې ورانه جوړېده اسماره که مسله لویه وي مونږ له یې حل راځي لالا وایي مونږ که هر څو د چا د لاسه شوګیرې کوو نه شکایت کوو د چا نه نه ګیلې کوو تا چې زمونږ سره څه وکړل مناسب یې نه و مونږ چې لاس لمدو تا ته به خیرې کوو مونږ محتاجو ته د خپل حاجت فریاد کوو قربان لالا تا چې زمونږ سره څه وکړل مناسب یې نه و مونږ چې لاس لمدو تا ته به خیرې کوو مونږ محتاجو ته د خپل حاجت فریاد کوو مسلمانان یو خو بوتانو ته سجدې کوو مونږ اکثر په جنازو پسې تمبلونه وهو مونږ پښتانه اکثر په جبر فیصلې کوو هسې دا خلک شک کې اچوو نور هیڅ نشته دی هسې په سترګو کې یو بل ته اشارې کوو او دنیا مریخ ته لاړه مونږ دوبۍ ونه لیده خلک تدبیر کوي او مونږ وظیفې کوو دنیا مریخ ته لاړه مونږ دوبۍ ونه لیده خلک تدبیر کوي او مونږ وظیفې کوو زمونږ په خپله صراط چرته مستقیم چرته خپله په شړو سر یو بل ته مسلې کوو او ضرب ته مو ګوره تشې لاړې پکې هم نه تکو اسماره دومره احترام د دې کوڅې کوو بالکل یاره ډېر ښه شعر دی قربان لالا ډېر ښایسته ظرف ته مو ګوره تشې لاړې پکې هم نه تکو اسماره دومره احترام د دې کوڅې کوو او دغه شعرونه لالا وایي داسې به څوک وي چې ارمان ستا د مړوند نه کوي او کنه داسې به څوک وي چې ارمان ستا د مړوند نه کوي سړی خو صرف پوخره وسکله را ژوند نه کوي ته بیا ووایه قربان داسې به څوک وي داسې به څوک وي چې ارمان ستا د مړوند نه کوي سړی خو صرف اوخره وسکله را ژوند نه کوي اوس به زمونږ پخلا کېدا اړو مزه ونه کي چې دوباره ګرمه شي هغه شی څه خوند نه کوي اوس به زمونږ پخلا کېدا اړو مزه ونه کي چې دوباره ګرمه شي هغه شی څه خوند نه کوي او ته ترې خفه نو سهار یې مخکې صف کې وینم نور دا سړی خو د مانځه دومره پابند نه کوي هډوکي مات شي مودې واخلي خو پیوند واخلي خو زړه چې مات شي نو بیا ټول عمر پیوند نه کوي او شته یو سړی زما د زړه د پرهرونو دوا اسماره ماته د څوک ذکر د ګلقند نه کوي او څه دغه شعرونه لالا وایي هغه جهان چې په حسن او رخسار مړ دی هغه سړی زما د خولې په یک هزار مړ دی مغروره نه یم خو په زور ورته ځان نه یادوم زه مې د یار دپاره ما دپاره یار مړ دی اوس مې زړه نه غواړي چې چا باندې یقین وکړمه ستا نه مې پس په انسانانو اعتبار مړ دی او خلک یې بولي خودکشي خو زه یې نه منمه په زهرو نه دی دا سړی په رټ انکار مړ دی اوس په دې لورې په زړو خیالونو مه رادرومه هغه په تا چې نازېده هغه اسمار مړ دی نور څه ویم لږه بس یو کلام ووایه بیا او نظم وایه رښتیا لږ اسماره هغه نظم داسې دی لاله چې کله مړ شم نو داسې وکئ زما په لاس چرته ژړا ونه کوي ویر ماتم ونه کوي غوغا ونه کوي نه څوک په ما پسې خفګان وکوي نه څوک خبر کوي نه اعلان وکوي نه خپل خبر شي نه پردي خبر شي چې یو د زړه د رنځ بیمار مړ دی او څوک خبر نه شي چې اسمار مړ دی چې کله مړ شم نو داسې وکئ زما په مرګ کې ګډاګانې وکئ خواږه خیرات کوي خوشحالیانې وکئ ووایئ ښه ده چې د ده نه خلاص شو د دې بدبخته او سپېره نه خلاص شو ما به د خپل تن د جامو سره د ټولو نښو نښانو سره د یو دریاب په منځ کې وغورځوئ چې د خپل هر څه سره ختم شمه چې دې دنیا ته مې هیڅ پاتې نه شي چې نه مې بد او نه مې ښه یادوي چې پس له مرګه مې څوک نه یادوي چې پس له مرګه مې څوک نه یادوي او لالا دغه یو اخري غزل ویمه نوی غزل دی چې وایي یار د هرې خوشحالۍ د ځنې خال دی خوشحالۍ د ځنې حال دی یار د هرې خوشحالۍ د ځنې خال دی محبت د زندګۍ د ځنې خال دی دا لمحې خو اله حسن یو پد وکړي انتظار دا
لمحې خو اله حسن یو په دوه کړي انتظار خو د یارۍ د ځنې خال دی هر اشنا د خپل مین د زړه ټکور دی هر دم د درخانۍ د ځنې خال دی هر زنه د خالونو لایق نه وي سرټیټي د بندګۍ د ځنې خال دی او ته زما سوری سوری لمن ته خاندې دا زما د خوددارۍ د ځنې خال دی بې له دې نه یې سینګار نیمګړی ښکاري د زړه درد د عاشقۍ د ځنې خال دی دا چې ته یې د غیرت په نامه وژنې دا خو ستا د خورکۍ د ځنې خال دی دا زما ژړا ماتم او دا فریاد دا خو ستا د جدایۍ د ځنې خال دی او خدای خبر اسمار به تا ته څنګه ښکاري دا د هغه لیونۍ د ځنې خال دی قربان لاله نړۍ مننه قربان